mubarak, Eid mubarak, mubarak, Eid mubarak. وعلیکم السلام جی د اختر مبارکی وایو زما طرف نه ټول مسلمانانو ته د اختر ډیر ډیر مبارک شه خاص کر چاچا چې دا قربانی کړی دی هغه مسلمانان کم چې مسافر دی د خپل کورونو نه بهر دی ای ته سپیشل د اختر مبارک سبسکرایب کړئ او بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے